پارت نمبر 1 2 3 4 څلور وړه یو شانتي دي کنه صرف او صرف ډیفرنس پکې لدی د ویلیوز نور د دې میتھډ هو به هو سیم ده دا څلور وړه چې کوم پارټس دي دا موږ سره ټایپ 1 ایکویشنز دي کوم دي ټایپ 1 چې کومه تیوري ده موږ سره نو هغه تیوري په دې باندې اپلای کیږي طریقه موږ پارت نمبر 1 سولوشن دینه مخکې کلیپ کې وکړو اوس راځو ټایپ 2 طرف ته هغه تیوري هم ډیره سمپل او اسانه ده خو دې کې ستا تپوس دا دی چې موږ سره کله دی ایکویشن سولوشن وي سکویرینګ بوث سایډز په دې سټپ باندې خو پوه شو چې سکویر کول دی هغه خو موږ سره څنګه چې تیر میتھډ کې و دا شاندې کوم دی په دواړو سایډو مو سکویر واغستو دې طرف نه دا x + 2 خو ټیک شه سکویر روټ لړ x + 7 راغی دا 2x + 2 انډر روټ x + 7 دا شرط نه راغی دا سوالو ها دا خو ډیر سمپل ایزی دی اوس ته ګور راځو ټایپ 2 طرف ته نو ته خپل پوه شې دي کې به موږ یو پارت سولوشن وکړو اوس دا پارت نمبر 5 6 7 8 دا چې نو موږ سره ټایپ 2 ایکویشنز دي په دې کې چې موږ یو پارت وکړو نو ته ان شاء الله په دې باقي ټول باندې پوه شې اوس د دې سولوشن کوخه ټایپ 2 کې پارت نمبر کوم یو کوم 5 وکم 6 وکم 7 وکم 8 پارت نمبر 5 څنګه دی ایکویشن وای انډر روټ x + 7 plus x + 2 under root is equal to 6x + 13 under root لومبه سټپ څه دی ریډیکل به ختمو نو سکویرینګ بشي څه بشي چې سکویر والم په دواړو سایډو باندې صبر یو منټ سکویر به ولیکو ځان ته چې په تیورای باندې خپوي شو x + 7 plus under root x + 2 whole square is equal to under root 6x + 13 whole square بشي ها دې ځای کې خدا سکویر روټ کینسل کیږي ولې چې از ا هول دی اوس دې ځای کې ته ماته ویل شي چې دا څو ټرمز دي دوه ټرمز دي اوس په دې یو ټرم دا انډر روټ x + 7 دی بل ټرم کستا یاد شي نو a + b هول سکویر فارموله تا خو ویلې ده کنه دې کې موږ سره د a په ځای باندې راغلی دی انډر روټ x + 7 او د b په ځای باندې انډر روټ x + 2 نو دا اول به a سکویر شي بیا به b سکویر شي پلس 2ab نو دا چې کوم تا تاسو کو نو دا په 2ab باندې راځي لکه اوس ګوره دې ځای کې بس شي اوس خپل وای ته سولوشن کو a سکویر بس شي under root x + 7 whole square دا صحیح دی a square شو ها b square بس شي under root x + 2 لیکل شم څه مشکل خو نشته کنه plus 2ab a په ځای څه شي دی x + 7 دی کې څه مشکلو ها دغه شانتي x + 2 is equal to 6x + 13 हाँ नेक्स्ट स्टेप के बस इसी स्क्वायर रूट कैंसिल स्क्वायर रूट कैंसिल इज अ होल दे x + 7 plus x + 2 अंडर रूट हाँ नो दे पजाए बस दा तक शांति x + 7 x + 2 के लिए कि हम को मल्टीप्लाई किए हम वो खैर ये स्टेप पर किसी वायु को 6x + 13 बशी हाँ x + x हाँ 7 + 7 बस 7 देगा ना कनेक्टिव ऊपर सर सेम हाँ सब ऐसी 9 2x + 9 लिखले शम दे पसे हाँ नेक्स्ट स्टेप के वैसे शी दैट 2x + 9 बची देन द इक्वेशन आगे साइड ते ट्रांसफर हमको और दैट 2x दा अंडर रूट वाले वैल्यूज दा په خپل ځای پر एकदम دا باقی به इक्वेशन आगे साइड ته ट्रांसफर को نو सब ऐसी دا به ट्रांसफर کې لازم نو تبه دا x په یو وازی کو کنه ورو چې سکویر په بیا واخلو انډر روټ کینسل کو x + 7 انډر روټ x + 2 is equal to 6x - 2x - 9 plus 13 बशी तीन बाद हाँ सब बशी और पसी 2 خپل ځای باندې پرېږده دا انډر روټ ګوره دې ځای کوم 2 دی دې ځای کوم 2 دی نو ته داسې لیکلی شي چې انډر روټ x + 7
is a whole په واخله x plus 2 multiply کې کوي بل سره 6x minus 2x 4x minus 10 plus 13 plus 4 کچری زه د دې دواړو نه 2 کامن کوم نو څه بشي 2x plus 2 راځي ما سره دی خوا 2 دی under root x plus 7 multiply x plus 2 اوس دینه بعد سټپ کې بس شي ما سره چې دواړه سایډ په 2 باندې ډیوایډ کم نو دا 2 به هم کینسل شي او دی خو به هم دا 2 کینسل شي تر دې خو ته خ کلیر کټ پوه شوي اوس دینه بعد چې دینو مونږ ټایپ 1 کې به سولوشن کو نو صبر علل مونږ سره اوس ټایپ 1 سولوشن چې به مونږ کو نو سکوير به واغسته بیا کنه نو دواړه سایډ به بیا سکی squaring again نو دې سایډ ته بس شي x plus 7 او x plus 2 پوه شوې چې دا څنګه راغی 2x plus 2 whole square فارموله جوړېږي زبردست نو دې خو به شي موږ سره څه شي a square plus b square plus 2ab 2 2 ځه 2x into 2 نو 2a 4x square بشي plus 4 بشي plus 2 2 ځه 4 2 ځه نو 8x شو او دې خو چې x plus 7 او x plus 2 multiply کړو نو څه راځي x square plus 7x plus 2x plus 7 2 ځه 14x square پوهیږي که نه distributive property او multiply شي مشکل نشته دی ښه 7x plus 2x 9x plus 14 ورپسې x square plus څه بشي کم equation به transfer یو سایډ ته که نه دې طرف ته x square دی صرف دی خوا 4x square دی راټول بوله راواړو نو 4x square minus x square دغه شانتي پلس 9x ته دی دی خوا 8x ته که نه او دی خوا minus 9x به شي چې راواړېږي دغه شانتي دی خوا پلس 4 پاتې دی او دی خوا minus 14 ولا راواړېدو څه به شي 4x square minus x square 3x square minus x 14 minus 14 plus 4 minus 10 دا به موږ سره شي minus 10 اریز کوو is equal to 0 اوس د دې بس کوو 10 3 ځه دا خو مانه ډېر آسان دی minus 3 minus 10 راځي که نه نه راځي څه راځي وګوره د دې ډېر آسان ډیجټس دي که لږ سوچ دی ورته وکړو خیال دی ورته ډېر سمپل دی خو دا چې څومره پریکټس کې دوره به ستا دا ذهن کې پخېږي پلس 5 ته کامن کړو دا څه شی شو x minus 2 به شي دې کې خو څه مشکل درته نشته که نه سټپس ایکسپلینیشن کې ځکه چې دا خو زړه طریقه ده اوس خو پې پوه شوې که نه either x is equal to دا او یا r x minus 2 is equal to دا نو 3x is equal to minus 5 او تقسیمې 2 به شي 3 دې ته والو ته دغه شانتې چې x برابر شي موږ سره د 2 اوس دې نه بعد څه سټپ شته دی که نه سولوشن سیټ ولیکم سټپ شته دی که نه ولې نشته څه به کوو دا سره پاره کوو extraneous root دپاره نو equation زموږ اوریجنل سره وایه راته زر زر x plus 7 x plus 2 منځ کې پلس دی is equal to 6x plus 13 او د پاسه پې انډر روټ دی چې په دې کې موږ پوټینګ وکړو څه به راشي موږ سره minus 5/2 plus 7 انډر روټ plus minus 5/2 plus 2 is equal to under root 6 into minus 5/2 plus 13 2 3 ځه دې خوا به څه شي 3 5 ځه minus 15 plus 13 دې خوا به څه شي 7 2 ځه divided by نشته 6 division کې به 6 سکی cancel شو 7 2 ځه 14 به شي minus 5 به شي په دې خو پوهېږې که نه دې کې 7 2 multiply او divide کا نو
plus 2 2 za 4 divided by 2 fraction addition د ډیر سمپل لخه که ټیم په اخلم نو بیا کلیپ را نړۍ روک دیږي -5 plus 14 plus 9 over 2 under root -5 plus 4 ډیر ګران کیلکولیشن دی is equal to -15 plus 13 -2 اوس دی کې نور سمپلیفیکیشن خو نه کیږي یو کې -1 over 2 دی بلکې نو چې بیسز دا سیم نه نو دی کې خو ته ایډیشن کې څه نشي کولی مطلب دا دواړه ایکول دي دواړه سایډه نه دا ایکول نه دي ښه نو مطلب دا څه شی دی ایکسټرینیس ته پالس راځي موږ سره دا هم امیجنري نمبر دا او دا امیجنري دا او دا ریل ده دا دواړه نه ایکول کیږي ښه اوس دینه بعد چې دی نو موږ سره څه شی دی x is equal to 2 پکې پټ کا په دې ایماندار کې نو څه به شي موږ سره پټ کا x is equal to 2 7 plus 2 9 8 plus 2 2 plus 2 نه پور نه راځي داسې لیکلی شم چې 2 plus 3 is equal to 5 راځي right hand side چې دی کې پټینګ وکم څه به شي 6 2 za 12 plus 13 12 plus 13 یار 5 او 2 نو 25 شه کنه ٹھیک ہے سب 5 square under root 5 نو square root کې نه سټ 5 راغی نو 5 equal دی خپل کې زموږ سولوشن څه شي دی 5 موږ 2 موږ سره روټ دی under root x minus 5 solution دی خو extraneous root دی په دې وجه باندې دا equations مړه دی کې اړو سشته دی نه دومره سیمپل او ایزی دی چې 1.1 1.2 دې زده کړی دی نو دا به په پټو سترګو کې ښه دی کې د سکویر اغستونه او ویریفیکیشن کولو نه علاوه نور هیڅ شی نشته دی نوی نور ټول زوړ مولا زړی تراوي دی ټایپ 3 چې دی نو په هغې باندې به انشاءالله ټرای وکړه که څه مشکل وي نو هغه به انشاءالله وموکو ښه صحیح ده نیکسټ کلیپ کې او دا باقي 3 پارټس چې دی نو دا ته حل کړه که څه قسمه تپوس دي زه بیا هغه وکړم